بسم الله الرحمن الرحيم خپل کې ډېر کاڼي پراتي وي خلک پسې ملکونه لټوي نه ګرانو مینهوالو د پښتو ادب مینانو نن زه ستاسو سره د خپل د شناخت ور د وړمبي جلد د تنقید په حواله ستاسو سره د بنیادي تنقید یو جز ما ستاسو سره بیان کړی دی چې هغه خیال دی دویم جز د ستاسو سره په دغه خبره کومه دویم جز چې دی دا د بنیادي تنقید دویم جز باندې خبره کومه دا فرعي تنقید دویم جز دی فرعي تنقید د بنیادي تنقید دویم جز دی خیال او موضوع په مناسب لفظونو باندې تصویر کیږي جملې او محاورې شعرونه اقتباسات سندرې او ټول ادبي آثار چې دي ټپې دا منظوم او نثري ټول آثار چې دي دا د موضوعاتو او خیالاتو رنګارنګ او قسمه قسم رختونه دي جامع دي دا جامع داسې رنګینې او رخمینې په کار دي چې د خیال پوره پوره نمایندګي او دا خپل وضاحت کی دا حسن جمال آئینه دار لفظونه د مینې د لفظونو او نازکو کیفیتونو لباس د دې لفظونو د خیال وجود دی د تجریدي خیال د وجودي او مادي اظهار ټول دارومدار په لفظونو دی لکه رحمان بابا وایي نور د شمې په پانوس کله پټېږي تا چې واغوستې د خیال جامې نرې هر بے نقاب اظہار چې د لفظونو گلگونی جامې واغوندي د رنگونو شال په سر کې د معنی غازو کې د فطرت چوه ولګوي نو دا تحقیقي کائنات نه لوشي ځکه طاهر کلاچوي وایي مخې لمر زر بې شپې شپک شونډي د فطرت تناوې څومره ښکلي کړي دي چېرته چې رنګونه خپل اثر بیل نو هلته شاعري کاروکي کم څیزونه چې په شعر کې د لفظونو دننه پراته وي پټ وي هغه ترنم راښکاره کړي او چې موسیقۍ سره شامل شي نو وجودي حرکات او سکنات د حسن جمال د نورو ډېرو پټو ښایستونو او حقیقتونو په نمایندګۍ په دې نغمګۍ کې زورداره دلچسپي پیدا کړي لفظونه چې د خیال نری رنګینې رخمینې او نازک جامې واغوندي که نثر هم وي نو دا شاعري لګي ترنم خوش آوازي او موسیقی د حسن جمال د نازونو اداګانو قینجونو او مکیزونو رقص او غزونې دي شعر یو ښکلی وړوکی ریبار دی د دې هوښیار او ښایسته ریبار سره په یو لاس کې مجنون خیال او په بل لاس کې لیلا معنوي د ورک مین عاشق خیال د خوبونو تعبیر د هغه محبوبې لوړي دا عاشق خیال او لیلا معنا د شعر د لفظونو په خوله د یو بل سره د راز او رموز خبرې کوي خیال په دې ریبار خپله پیرزوینه کوي خیال چې کله په دې ریبار خپله پیرزوینه کوي نو د لفظونو په سر کې دې ریبار له بېشماره لارې جوړېږي خیال دا ریبار د لفظونو په مخ کل کې او د لیلا معنې په نوم شعر د خپل عشق او محبت د لاس نښه ورکړي لیلا معنی هم دې وړوکي ریبار له د خپل حسن جمال د نازونو اداګانو رومانی ډالۍ ورکي او د لفظونو په جیب کې خپل رومال او آینه کیږي خیال او معنا دواړه په لپس خپله په زړه پورې ګرځوینه کوي خیال او معنا د یو بل نه د لفظونو په حواله لستوڼی نه بلکې په لاس کې لاس غواړي پوره جمله لفظ لکه ژوندي بني ادم هم جلال لري د فطرت ټوله سادګي د رومانی لفظونو په مخ کې رنګارنګ پلوشې کوي دا دو اړخیزه باریکي د لفظ په حواله وي دا د لفظ د دې کار سره سره د خیال او معنی ترمنځ تاوتریخوالی هم ختموي د دې جنګ جګړ ختمولو سره دواړه د دې لفظ په سڼه سترګه کې نور اضافه کوي او دا وړوکی ریبار نور هم پاک صفا سترا رضا او خوشحاله ساتل غواړي
خیال او معنا دا خپل پرزو په لفظونو متهم کوي، ځکه چې دا یو ریښتینی ریبار دی او دا لفظ یې ریښتینی ریبار لږه ورته بې احتیاطي د خیال او معنی ترمنځ لوی دیوال جوړېدی شي. بیا به د لفظ یو اړخ ته لیوال اشخیال او بل اړخ ته د دیدن تږی محبوبه معنا ولاړه وي. لفظ ورته زبزب دیوال وي او د خیال او معنی ترجمانی به لفظ په دې ډېره مرورتیا کې پوره پوره ونه کړی شي. په لفظونو باندې دا قسمه لیدونکي اثرات خیال او معنی متاثره کوي او دا شخ خیال د جلال مستی او د محبوب معنی د جمال د سترګو غمزه او نزاکتونه به مبهم شي. د ابهام هم بېشماره قسمونه دي. دا د لیکنې یو ډېر عجیبه نزاکت هم دی. د پښتو ژبې لغت شته او زموږ سره د ضرورت په وخت دا لاس کولی شي چې که څوک دالپورې د حافظ صاحب کتاب لولي نو د فارسی، عربی، ګذرو، کوستانی او اینکو ژبې لغتونه به ضرور په طرح کې نیولي وي او په بل طرح کې به ورسره د حافظ صاحب دیوال وي، سر به دې نغري شي خو بعد شعر به در باندې د خپلو لفظونو په واسطه خپل خیال او معنی واضحه نه کړي. بس د مشکل الفاظ یوه لویه مجموعه ده. دا یو شعر یې ولولئ: تندي تیزي غره کوه د هاړ سه به راشي کوتا تنګولي استادې بیا تڼه زبو خېږي. دا د مشکل الفاظ منتخبه مجموعه ښکاري. د حافظ د خیال او معنی معلومول خو لویه خبره ده، خو دا شعر به اخر سړی لولي څنګه. حالانکه په دې شعر کې خبره ډېره اسانه او ساده او خوږه پرته ده، خو د لفظونو په جامو کې داسې بې ډوله رانغاړلې شوې ده چې د لفظونو په لار خیال او معنی ته رسېدلې ګران کړي دي. حافظ په دې شعر کې د اوبو شور یادوي او د غره وړوکي غوندې تنګي ته وایي چې ته خو دا شور کوې خو د غره تنګور یا د هاړ میاشت به راشي ته بیا شور وکړه. یعنی په هاړ کې د غرونو چینې وچیږي. او د دې شعر یو بل اړخ افسانوي انداز هم د دې سره تړلی دی. بهرحال د لفظونو صحیح استعمال لوی کمال، فني هنر او ډېر اوږده تجربه غواړي. اوږده تجربه ډېر بې مثاله مهارت پیدا کوي. ګران خیالونه او کړکېچن موضوعات په اسانه پیرایه کې استعمالول هم یو قابل قدر پند دی. پکار خدا ده چې خپل وضاحتونه په اسانۍ سره وکړي او د لفظونو، معنو او خیالونو د شعري تقاضو پوره پوره خیال په ښه طریقه وساتلی شي. د لفظ د تقدس احترام او د لفظ د معنی او موضوع مقام پیژندنه لازم ده. کله کله لیکوال د خپل جارحانه خیال پیدا کولو او تصویر کولو کې دومره ډوب او مصروف شي چې نامناسبه الفاظ راوړي او د خپل خیال د مرکوز کولو، سنټرالایز کولو د پاره بې ځایه دغه لفظونه ولګوي. دا مناسبه استعمال شوي لفظونه د شعر په معنا او خیال بدنما او ډېر خراب اثرات پرې باسي. لفظونه د ذهني استعمدار لښکرې دي. زورور خیالونه د لفظونو دا لښکرې په زور سلامي کوي. د شعر لفظونه د خیال د عشق او د مینې د لاس حقیقي نښه اخلي او دا هوښیار او ښایسته وړوکی ریبار اول د خیال د لاس نښه د کره کوټه په نیت د خپلې تنقیدي مشاهدې نه راوباسي او بیا دا د خیال د مینې د لاس نښه د محبوب معنی په لاس کې ورکړي. هوښیاران لفظونه د هغې کره کوټه او د خیال سره زر او کوټ بنګار ډېر زر پېژني او د دې پېژندلو په بنیاد او واسطه لیکوال د خود تنقیدۍ نه راتېرېږي. د شعر په یو اننګي کې د خیال د حسن او جلال شوخي او په بل اننګي کې د عشق و محبت او ارمان دلبرو به رومانی معنی رانایي اشاره کوي. د لفظونو د جمال په یوه سترګه کې د الهامي کیفیتونو تشکیل د لفظونو د جمال په یوه سترګه کې د الهامي کیفیتونو د تشکیل سرخي او په بل سترګه کې د امیدونو شوخه شنګه غمزه او زړه راښکونکي ادا پرته وي. د حیا، ندامت، پیمانه، اعتراف، تردید، عشق، وقار، عظمت، جلال او جلال او جمال د رنګونو او نورو کیفیتونو همیزش د شعر روح
دارو مانی اڑکونه هاچاته او د نړۍ دور نه دا انکار کیدی شي چې نثر د هم د پښتو شاعرۍ غوندې رنگین شي او ډېر نازک لطیف شکل دی ولري ځکه چې دا د علم او زده کړې دپاره د وسیلو یو ډېر زرزري دور دی. موضوعي خیال پادشاه دی، لفظونه د دې پادشاه لښکرې دي. د هر یو هر مثال د دې پادشاه دا سپایي دی. دا سپایي په انتخاب کې ډېر سوچ پکار دی. یو یو لفظ په ډېر احتیاط اخذ کول غواړي. دا لفظونه د هر قسمه تخریبي سرګرمونه په ډډه ساتل غواړي ځکه چې دا د پادشاه خیال حفاظتي فورس دی. زمون لفظونه د تخلیق ادبي لفظونه او حرکونه د معنی او د هغه لپاره د لفظونو دا قسمه تخریبي سرګرمونه په ډډه ځکه ساتل غواړي چې دا د پادشاه خیال حفاظتي فورس دی. د پادشاه سلامت حفاظتي فورس ده. که د دهشتګردۍ کار ورواله شي نو بیا نه د شعر د کور د خاوندي خیال د بچ کېدو شته او نه څه زمانه شته او نه محفوظې معنی محفوظې پاتې کېدی شي او نه څه زمانه شته د محفوظو پاتې کېدو د خیال د بچ کېدو. د لبانو او ژبې په سر استعمالېدونکي حرکونه ډېر غنایت یعنې نغمګي او خواږه لري. د لبانو او ژبې په سر استعمالېدونکي حرکونه ډېر غنایت موسیقیت او خواږه لري. د دې حرکونو نه جوړ لفظونه د خوږ ترنم په وجه د موسیقۍ دپاره ډېر موزون دي. د حق تالو او حلقې ژبې په زور استعمالېدونکي حرکونه او لفظونه د پښتو ژبې د ترنم او موسیقۍ دپاره اکثر مناسب نه دي. پښتو سندره د پښتو د ټپې لور ده. دا سندره یعنې لور چې په خوی خسرت او رنګ روغان کې مور ته نه وي تلې نو د پښتو په محلت کې به سندره نو د پښتو په مهارت کې په سندره نه دي ساب. سندره به ضرور د پښتو د ټپې په شان نازک شوخ او پوخ رنګ لري. پښتو سندره د پښتنو د هلو ځلو یو لطیف اظهار دی. د سندرو زیاته برخه د مینې د والیانه اظهار نه ډکه ده. خو دا مینه بې مهار نه ده. د پښتنې پیغلې سندرې په غاړه او لاسونو کې ولی د سرو زرو هارونه او لاسبندي پراته دي. که یو لیکوال په دې باریکیو نظر نه لري نو سندره به لیکلی شي بې شکه، خو د اصلي وضاحت نه به سندره محرومه وي. د پښتو ژبې په هره سندره کې لکه رټپې ډېر د کار خبرې نغاړلې پرتې دي. د ژوند کړمو په کور دننه د رویو تشدد او شدت صبر برداشت تحمل د کور عزت د مېړه درناوی د زغم او نور بشمار بی ارزه مجبوره او ناچاره پښتو سندره په ډېره ښه طریقه داسې رانغاړلې دي لکه حسن جمال چې د خپل هر یوې ادا نه ناخبره وي او هر یو انداز یې د محبت ویش لکه صدقه جاري خپله وظیفه او فرض ګڼي او لکه ټپه رښتیا وایي. دا سندرې یو عام سن کې وګورئ. اور دی عالمه چاپېر اور دی په منځ کې زه ولاړه یم په منځ کې زه وسوځېدم اور دی. د پښتو سندرو سرو کې درې بیتونه لري. پښتو لکه د جاپانۍ ژبې زړه ژبه ده. په جاپان کې دا سندره لکه سرو کې د هایکو په رنګ لکه د بت مت د تعظیب په شان په ځای ولاړه ده او په پښتنو کې د مستقلې سندرې په شکل کې ارتقا کړې ده. د اوږد پیغام لرلو تفسیری مقام موندلې دی. د پښتو سندرې دا درې بیتونه والا سرو کې نسلا د پښتو بامیاني نظریې ته قوت ورکوي. جاپان ورته آیکو لیکي او پکار ده چې پښتاني لیکوالان په دې لړ کې سندرې د اهمیت ورکړي او سندرې مخ په وړاندې بوتلې ده. دغه آیکو په پښتونخوا کې ترقي کړې ده پښتو ژبه کې او سندره شکل اختیار کړې. لفظ د خیال او معنی ترمنځ اهم نقطه ده. لفظ که لږ هم د خپلې نقطې نه اخوا دیخوا شي نو هدف خطا شي. د خیال نښه د معنی د زري نه اخوا دیخوا شي ذهن منتشر شي او یوه ډېره لویه غلطي او اعتراضي تربیت را پیدا کړي. بیا د خیال نه نوی خیال او د معنی نه نوی معنا او د لفظ نه نوی لفظ د جملو نه نوی جملې او د محاورو نه نوی محاورې پیدا کول ډېر ګران شي. نو ځکه د لفظي تنقید په اثر کې د خیال
او معنی پورا وضاحت کون کې لفظونه ترجمه نه راوړل ډېر ضروری دي. د دې لپاره خپل هر لفظ خیال او معنا د خود تنقیده د لیبرره نه ضرور ضرور تېرول غواړي. مینوالو، هر چاته چې دا زموږ ملک دی، دا زموږ قام دی، دا خپل قام د ښېګڼې سوچو کې د ملک د آبادۍ او د ترقۍ سوچو کې او د یووالي او د پښتو د ترویج لپاره د پښتو د نالج د مخکې بوتلو لپاره کوشش وکړي، خلکو له نالج ورکړي. څوک هم چې په خپل ذهن په تغاري کې څه لرئ، دا لوښی را کنګال کړي او بل ته یې ورپهواله کړي، بل ته ووایه چې دا هر څه په دې ذهن کې ما له خدای پاک را کړي دي. دا مزم چې دا سوی منماله په دې ذهن کې چې څه دي، دا ما د دې سوسایټۍ نه اخېستي دي او واپس یې دې سوسایټۍ ته ورکوم. په خپل ابخاد او آبادو سه په خپل کې ډېر کاڼي پراته دي، خلک پسې پسې ملکونه لړوي.